بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من أوزارهم شيئا. رواه مسلم والترمذي وأبو داود. قدرمنو عزتمنو د دعوت کوونکی د بلونکی کاغه عالم وي چې هغه خلقو ته دعوت ورکوي په تدریس او په تصنیف سره، او کاغه عالم وي خلقو ته دعوت ورکوي په وعظ او په نصیحت سره، او کاغه مبلغ وي خلقو ته تبلیغ او دعوت کوي، او که هغه مطبوعات وي رسنۍ وي خلقو ته دعوت کوي، او که هغه هر دعوت کوونکی او بلونکی دا دوه ډلې وي. یوه ډله هغه وي چې د هغوی دعوت او بلنه هغه سمې لارې ته دعوت وي، نو د ده ډېره لوړه مرتبه ډېره لوړه درجه د دې بیان دی په دې حدیث کې. او که څوک بله ډله په همدغې خلکو کې بله ډله که دعوت ورکوي بلنه ورکوي بېلارې کېدو ته ضلالت ته ګمراهۍ ته، د ده ډېره لویه ګناه ده، ډېر لوی جرم دی. نو په دې حدیث کې د ښه دعوت کوونکي او د بد دعوت کوونکي بیان نو نبی علیہ السلام فرمایي څوک چې دعوت ورکړي بلنه ورکړي خلق روغوړي الی هدن هدایت سمې لارې د دې هدایت نه او سمې لارې نه چیا مراد دی؟ د الله تعالی کتاب ته قرآن مجید ته هغې ته د زده کولو د عمل کولو د پیغمبر علیه السلام حدیثو ته او طریقو ته د هغې زده کولو او عملي کولو ته او خلق روبلي چې فیصلې د خپلو اختلافاتو کاغه سیاسی وي کاغه احکام وي او کاغه د معاملات وي چې د خپلې فیصلې د الله په کتاب د پیغمبر علیه السلام په حدیثو په سنتو په طریقو او د صحابه اقوال و افعال او د هغوی خلاصه و چاڼ ائمه او امامانو د مذهبونو په خپلو کتابونو د فقه کې کړی چې دغه په خپل ژوند کې فیصلې په دې باندې وکړي. یو قسم خلق هغه دي چې دعوت ورکوي دغه هدایت ته دغه سمې لارې ته خلق دې ته راغلي، نو کان له نوي به د دغې دعوت کوونکي دپاره من الاجر ثواب اجر مثل اجورې په اندازه د ثوابونو د اجرونو من تبعه د هغه چا چې د تابعداري کړي، چې د چا ته دعوت ورکړی، که 1 لاک خلکو له دعوت ورکړی او که 1 میلیون خلکو ته دعوت ورکړی او که 100 زرو ته دعوت ورکړی، د ده دغه دعوت یې منلی هدایت او سمې لارې ته
نو د هغې خلکو په اندازه اجرونه، د هغې په اندازه ټول اجرونه دغې دعوت ورکوونکي ته ورکولی کېږي، ثواب. اوس به دا یو فکر څوک کوي چې نو بیا خو به د هغې خلکو نو اجر او ثواب نو بیا څه شو چې هغوی په دې سمه لاره باندې عمل وکړي، سمه لاره یې زده کړه، فیصلې په شریعت او په اسلام وکړي، نو هغوی نو بیا څه شو؟ نو نبي علیه السلام فرمایي چې لا ینقص ذلک، نه کموي دغه اجر ورکول د دې ټولو خلکو دغې دعوت کوونکي ته، دا نه کموي من اجورهم شیئا، د هغوی د اجرونو نه هېڅ شی، د هغوی هر یو په خپل ذات کې ځان ته خپل اجرونه دي چې دا هدایت او سمه لاره یې زده کړې او عمل یې پرې کړی، د هغوی په اجر کې کمی نه راځي، خو د هغوی د ټولو په اندازه اجر دغې دعوت ورکوونکي ته ورکول کېږي. سبحان الله، څومره لویه درجه ده. ومن دعا، څوک چې دعوت بلنه وکړي د خلکو چی شي ته، الی ضلالت، ضلالت ته، بېلارې کېدو ته، ګمراهۍ ته، چی ته دعوت وکړي، خلک څه ته وبلي، کفر ته، یهودیت ته، نصرانیت ته، کمونیستۍ ته، هندو کېدو ته، شیعه کېدو ته دعوت ورکړي، د کفارو عادتونو ته، د کفارو رواجونو ته، د کفارو اخلاقو ته، په خوراک کې، په څښاک کې، دارنګې خلک رابلي دې خبرې ته، دې ضلال ته، دې ګمراهۍ ته چې خلک د فیصلې په هغه قوانینو وکړي چې کوم قوانین پارلمان وضع کړي، کوم قوانین خلکو ایښي دي، په هغه دې فیصلې وشي. کوم قوانین چې کفارو وضع کړي، کوم قانونونه چې حقوق بشر وضع کړي، کوم قانونونه چې د دنیا خلکو وضع کړي، خلک رابلي هغې ته چې په هغې دې فیصله وکړي، هغه دې په خپل ژوند کې په هغې باندې عمل وکړي، دغې ته دعوت ورکوي. که دغه دعوت عالم ورکوي، او که د مطبوعاتو ولی ورکوي، که د رسنۍ ولی ورکوي، که د یو قوم مشر یې ورکوي، او که د یو ملت پادشاه او حکمران یې ورکوي، نو څوک چې بلنه ورکوي خلقو ته الی ضلالت، ګمراهۍ ته، بېلارې کېدو ته، نو کان علیه، وی به په دغې دعوت کوونکي من الاسم ګناه مثل آثام من تبعه، په اندازه د ګناهونو د هغې خلکو چې د ده تابعداري کړي، چې کومو کسانو د ده د دغې دعوت تابعداري وکړه ضلال او ګمراهۍ ته، د هغوی په ټولو په اندازه ګناه د ده په غاړه پرته ده، د ټولو په اندازه. که 1,00,000 کسانو په دې ګمراهۍ کې د تابعداري وکړه، که 1,000,000 کسانو وکړه، او که 1,000 کسانو، که 100 کسانو وکړه، د هغوی ټولو په اندازه ګناه د ده په غاړه کې پرته ده چې ګمراهۍ او بېدینۍ ته خلک رابللي. لا ینقص ذلک، نه کموي دغه ګناه د دغې دعوت کوونکي چې د ټولو ګناه د په غاړه پرېوته، نه کموي دا من اوزارهم شیئا، د ګناهونو د هغوی نه هېڅ شی، د هغوی خو خپله ګناه ده چې کفر یې کړی، او د کفارو اخلاق او عادات رواجونه یې په ځان کې راوستي، شیعګانو د هندوانو، او فیصلې یې کړي دي په د پارلمان په قوانینو، د هغوی خپله ګناه دا ده، د هغوی په ګناه کې څه کمی نه راځي، خو د هغوی په اندازه ګناه د دغې دعوت کوونکي ده. دا څومره د جرم او لوی جرم دی د هغې کسانو، دغې پادشاهانو، حاکمانو، واکدارانو، د رسنیو او د مطبوعاتو په غاړه چې خلک ضلالت ته، ګمراهۍ ته رابلي، کفر ته رابلي،
د کفارو د منافقانو عادتونو ته رابلي او فیصلې په چا کوي په وضعي قوانینو باندې د دغه دعوت کوونکي دومره لویه ګناه ده. دا هغه خبرې دي چې نبی کریم علیه الصلاة والسلام کړي. مسلمان من حیث مسلمان باید په دې باندې ځان پوه کړي او په دې باندې باید عمل وکړي. او دا حدیث ما د ځان نه دی ویلی، ټول علماو ته پته ده. مسلم شریف حدیث کې، د ترمذی شریف کتاب کې، د ابو داود کتاب کې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.